द खैबर पुख्तूनख्वा जिला शांगला पी के दिरी स्तंभ बांधे दोबारा इलेक्शन नन कीगी सहारा तो बजो न द पोलिंग आगाज छवे माजीगर पिंजा बजो पोरे बूटू ना चवल कीगी पोलिंग स्टेशन बांधे फौजी एहलकारान तैनात थी पदगा हल्का आम इलेक्शन के जनाना ऊटू कम शरे लवजे इलेक्शन कमीशन दोबारा ठाकनो हुकुम वर करो दशांगले पर दोबारा इलेक्शन द टोल मल्क नजर दे द नवी हुकूमत लपारा हम दगे इलेक्शन द इम्तिहान न कम न दे जकच द दे इलेक्शन असरात बा अक्टूबर की दून की जमनी इंतखाबात बांधी हम हुई द तहरीक इंसाफ शौकत यूसुफजई पोजिशन पर दगा हल्का मजबूत खौद लिखेगी दमिया नवाज शरीफ खिलाफ अल अजीजी और फ्लैगशिप रेफरेंस समात एहतसाब अदालत कीगी जज अरशद मलिक द केस समात कवि दमिया से वकील ख्वाजा हारिस ब सरबरा जे आई टी वाजिद जियाबान दे खपल जरा जारी साथी द पखवानी वजीर खजाना इस हाकदार और दाग कोरवदा ने सफारती पासपोर्ट्स मनसूख करे शिवी दी द सफारती पासपोर्ट्स मनसूखी रूस तो उस द्वानों सर द सफर लपारा हिस किस्म दस्तावेजात निश्ता तेरह वर्ष द मल्क दियालसम सदर आरिफ अलवी द खपल ओहदे सौगंध अखस्ते हो हलफरदारे दस्तूरे वाने सदर के शेवा चर्ता ची चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट साकिब निसार द नवे सदर न हलफ अखस्ते हो पदगा मुका नवे सदर आरिफ अलवी द मल्क इस्लाम दुरपा कर द चीन वजीर खारिजा वांग जी द वजीर आजम इमरान खान सर बाजाफ्ता मुलाकात करे दे दौरान द्वाणों मशरानों पाक चीन तालुकात बाहमी ताउन और इलाकाई मसाइल हवाले सर खबरें तरे करी बल्खवा सऊदी वजीर इतलात हम द वजीर आजम सर मुलाकात करे चिपके पाक सऊदी अड़ी को हवाले सर खबरी छवि दी वजीर आजम इमरान खान पर मशरे की तहरीक इंसाफ मीडिया स्ट्रेटेजी कमेटे इजलास छवे चिपके वजीर आजम तदतीर हुकूमत दौरान दमाशी और तवानाए सेक्टर बदहाले हवाले सर ब्रीफिंग वर्करे छवि दे इजलास दौरान फैसले छवि चुनू लीग हुकूमत शाखर्चों मुतालिक तफसीलातों ने वो उलस खबर वो लिखी सक्कर के पर ब्यूटी पार्लर की द खुफिया कैमरे लगावलो केस मंजर आम तरागले द ब्यूटी पार्लर पर वॉशरूम की खुफिया कैमरे लगावले शे हुए द जनानो गैर मुनासिब वीडियोज बजोड़े दल पुलिस पे छापा वाहले और ककड़ कसान ये निवली दी घटन आगाज बकूद शांगले द जमनी इलेक्शन न द खैबर पुख्तूनख्वा जिला शांगला पी के दृष्टम बांधी दोबारा इलेक्शन नन कीगी सहारा तो बजो न द पोलिंग आगाज शवे द पोलिंग पोलिंग स्टेशनों बांधे फौजी एहलकारान हम तैनात थी पदा हल्का बांधे आम इलेक्शन के द जनाना वोटों कम शरे लवजा इलेक्शन कमीशन दोबारा द ठाकनो हुकुम वर्कड़े पदे हवाले बा तफसीलात अखलूज मुंगाल तक मौजूद नुमाइंदा खालिद खान ना खालिद खान द इलेक्शन हवाले सर रात हुए द वोटों अचवलो अमल चिदेगा शोरों शवे दे सुमरा खलक राउती दी पदे जमनी इंतखाबातों के द हिस्से अगस्तो द पारा खसूसन द जनानों पर हवाले रात हुए जिका चितेर इलेक्शन के पदे हल्का बांधे शौकत यूसुफजई कामयाब शवे खुलस फीसद नकम द जनानो टर्न आउट और पदग बुनियाद बांधे चिदे दिल त दोबारा इलेक्शन हुकुम वर्कड़े शवे नन तासु सगुरे चे सुम्र जनाना रावती दी जी सुहेल जब तास्त दवे मा संगे तास्त पता नन शांगला की चिकम दे दोबारा पुलिंग चिकम दे नो दागे बाकेदा आगाज चेवे दे शांगला चूंकि गरीब सीमा दानो दल तक के बाजे पुलिंग स्टेशनों बने आता बजे पाव बाजे पाव बांधे आता अतनी बजे तकरीबन टोल पुलिंग स्टेशनों बने द ऊट आगाज से हुए और दबा माखाम तरशपगु बजो पोरे द ऊट की कमरे नो दबा जारी द्वाला का पिंजा पंजोस हजार द्वाला का पिंजा सौ पिंजा पंजोस की कमरे रजिस्टर ऊटू ने दी और पदगा ऊटू नो बंदे की कमरे नो पदे के जनानो ऊटू ने जी कमरे नुष्पग अतिया जरा वसवा और अतीश थी जबरदस्त दादा हुए माँ चे नन द शांगली तकरीबन प दे पी के तेईस पर डेढ़ जैनों के जनाना उठरा नहीं थी कम दी आगा रावती दी कम अलकों की चर तमख की दागा नौ शवे उठिंग नौ शवे प आगा अलकों की चिकम दी नो हम जनाना उठरा नहीं थी कम दी आगा रावती दी और बाकेदा द उठिंग अमल चिकम दे नो आगा रवान दे आगा शांत द नारीनो उटरान की कम दिनो आगा हम आगे शांत की कम दिनो रवान दी नन सार ना चिमंगूर नो नूर कला या जर्नल इलेक्शनों की जिसम रश बो नो आगे शांत की रश की कम दे आगा पर नजर न राजी वो खलक बिया हम पर टोलगो टोलगो के रवान दे उट की कम दे आगा बाकायदा चिदे पोल की गी
د زنانه ووټینګ کې کم دی نو لکه تاریخ کې چې په مخ کې په بازی پولینګ سټیشنونو باندې چرته د شنګلې په تاریخ کې ووټینګ نو شه په هغه کې لکه غربن سیمه کې دوه درې خبرونه رااله چې یاره دلته کې ووټینګ چې دی روان دی زه به تاسو ته ووایم سهیل چې د شنګلې زیاتره پولینګ سټیشن چې دي هغه په غرونو کې هم دي ځکه د شنګلې 50-80% آبادی چې ده نو هغه په غرونو کې چې کوم ده آباد ده او هلته کې هم په غرونو کې په بعضې پولینګ سټیشنو باندې زنانه اوټرانې راوتي دي او هغه ووټینګ چې دی عمل چې دی هغه روان دی جی خالد خان مقابله ده یو د پاکستان تحریک انصاف امیدوار چې کوم دی شوکت یوسفزئی او بل طرف ته د مسلم لیگ امیدوار دی محمد رشاد خان کوم چې سابق ایم پی ایم پاتې شوی دی د دې دواړو کسانو ترمنځ رابطه ده او د متحده کوم هغه چې جوړ شو اتحاد چې جوړ شو د اپوزیشن نو هغه اتحاد په شانګله کې نشته دلته کې عوامي نیشنل پارټي او پاکستان پیور پارټي په ډاګه باندې د پاکستان تحریک انصاف چې کوم امیدوار دی د هغې مرسته کړې ده او باقاعده د هغه دپاره چې کوم دی نو هغو کمپین هم چلولی دی سلورم تاریخ باندې سپریم کورٹ دا فیصله کړې وه سلورم تاریخ پورې دا پته نه لګېده چې یاره اوټ به کېږي نه به کېږي یو عجیبه غونده کې سچویشن وو د هغې نه پس باقاعده دغه پارټیانو د شوکت یوسفزئی سره مشترکه چې کوم دی نو په شانګله کې د هغه دپاره د هغې کړی دی او بل طرف ته محمد رشاد خان سره هم د جماعت علما او اسلام او د عوامي نیشنل پارټي څه کسان د هغه سره هم چې په دغه کې ولاړو په دې کې چې کوم زاړه کنډیډیټ وو لکه د پاکستان پیپل پارټۍ د عوامي نیشنل ګوند او دغه شان ته هغه ټول چې کوم دي نو هغه دستبرداره شوي دي هغو لکه په بلټ کې به د هغو هغه نښه وي ځکه بلټ هغه زوړ بلټ دی خو لکه هغې چې کوم دی نو خپل ووټرانو ته وایي چې یاره څوک چې کم ګروپ سپورټ کوي وایي چې هغه لا اوټ ورکوي جی خالد خان دا راته هم وایه چې کوم متحد مجلس عمل یعنی ممیده آیا هغې خپل امیدوار په دې الیکشن کې ودرولې دي که نه هغې د مسلم لیگ نون د حمایت اعلان کړی دی زبتا تاسو ته ووایم چې متحده مجلس عمل چې کوم دی ایم ایم اے چې کوم ده هغې څه کسان چې کوم دي نو هغې په شنګله پریس کلب کې چې کوم دی باقاعده د مسلم لیگ د حمایت اعلان چې کوم دی هغه کړی او یو پریس کانفرنس یې کړی خیبر ټی وی کتونکو ته هغه پریس کانفرنس مونږ خولی ومو هغې چې کوم دی د مسلم لیگ حمایت اعلان کړی خو د هغې بعضې ورکران چې کوم دي نو هغې اوس هم چې کوم دي په هغه د هغې کې نه دي او دلته کې زیاتره خلک دا وایي چې یاره لکه اوس مونږ آزاد یو چې مونږ چاله اوټ ورکو مونږ خپلو خپلو پارټو ته لکه بایند نه یو چې یاره لکه دوی ته مونږ خامخندغه یو چې د دوی په وینا به اوټ ورکو دا اوس زمونږ خوښه ده چې مونږ چاله اوټ ورکو هغې له به مونږ اوټ ورکو او دغه شانته کې لکه دلته ماخامه پورې ماسوتنه پورې به دا پته ولګي چې یاره چا پړله چې کوم دغه باري ده اوچته ده خو حالات دا دي چې صرف د دې دوو کسانو ترمنځ مقابله روانه ده خالد خان سیکیورٹی په حواله را له هم اپډیټس را کې چې د سیکیورٹی د پاره څه قسم تنظیمات شوې دي آیا ټول فوجا چې پولینګ سټیشن دی ته فوجي اهلکار تعینات دي کنه په مخصوص پولینګ سټیشن باندې فوجي اهلکار دي دا زبتاسو تفصیل سره دا وایم سهیل صاحب چې دا ټول 135 پولینګ سټیشن دي په دې 135 پولینګ سټیشن کې 18 پولینګ سټیشن چې دي هغه انتهایی اساس دي 15 پولینګ سټیشن چې دي هغه اساس دي او 2 پولینګ سټیشن چې دي هغه نارمل عام پولینګ سټیشن دي په دغه کې چې کوم دی نو 21 پولینګ سټیشن د زنانو دي صرف چې هغه کې صرف زنانه اوټ باچي 25 پولینګ سټیشن چې دي په هغه کې باندې نارینه اوټ اچي او 98 پولیس سټیشن چې دي نو په هغې کې به دا مشترکه دي په دې کې زنانه او دغه چې کوم دي نارینه دواړه چې دي اوټ باچي د دې سره لکه تاسو څنګه د سیکیورټي خبره وکړه نو په کم انتهایی اساس پولیس سټیشن چې دي په هغې باندې 15 پولیس اهلکار یو پولیس افسر او څلور د آرمی ځوانان چې کوم دي لګولای شوي دي دغه شانې حساس پولیس سټیشنو باندې هم څلور لاري د شنګلي پولیسو نن ټرانسپورټ چې کوم دی داغو 15 گاڑی چې کوم دي نو د شنګلې په مین روډ باندې بلکې په دې علاقه کې په مختلفو ځایونو کې هغه ولاړ دي د دې سره به زه تاسو ته دا هم وایم چې بم ډسپوزیبل کوم ګاډی چې دی د هغې اهلکار چې کوم دي نو هغه هم څلور حصو کې تقسیم کړی شوي دي او په مختلفو ځایونو کې هغه ولاړ دي
د شنګلي ډي پي او چې دی هغه پخپل پروډ باندې دی سلور ډي سي پيان چې دی هغه سحر نه پټي اوټي باندې دی پروډ باندې دی او د دې سره بز تاسو ته یو ایس پی چې کم دی نو هغه هم په ډیوټي باندې ولاړ لې او دغه پولیس چې کم دی نن د شنګلي پولیسو مکمل لکه هر ځای تقریبا هغه پخپل کنټرول کې اغسته دی او شپږی سو پورې پولیس اهلکار چې کم دی اغا د راوتی دی او د پسرب په دې حلقه کې چې کم دی شپږی سو پولیس اهلکار او 200 افسران چې کم دی اغا موجود دی جی خالد خان دا راته هم وایي یو ځل به زه بیا تاسو نه د زنانو د ووټنګ په حواله پوښتنه کوم چې آیا تاسو به سهار وزیټ کړي د زنانو پولینګ سټیشن به هم کتلي آیا زنانه چې دی هغه په دې الیکشن کې راوتی دی زنانه راځي ووټ پول کوي زبر تاسو دا ویم سهیل چې د شنګلي مقامی خلک چې کم دی نو چونګې زه دلته د دې علاقې ما د دې شنګلي اوسیدونکو ما مقامی خلکو موږ ته دا یو دغه کړی دی چې یاره تاسو مهرباني وکړئ میډیا والا لکه صرف د زمونږ د فیمیل کم پولنګ سټیشن چې دی تاسو هغه ته م راځئ او دلته کې چې کم دی لکه د دې تاسو پوټیج چې کم دی هغه تاسو مالی خو زه تاسو دا ویم چې ما څنګه تاسو ته اول کې اوموي د شنګلي په تاریخ کې بعضې داسې پولنګ سټیشن وي چې هلته چېرته زنانه نه وي راوتې او هغه اوټ نه پول کړی په هغه پولنګ سټیشنو باندې هم زنانه راوتې دي او هلته د ووټنګ عمل چې کم دی روان دی څنګه چې ما تاسو ته اول وي چې په دغه د شنګلي زیاتره آبادی چې ده هغه په غرونو کې ده او په غرونو کې چې کوم پولنګ سټیشن دي هلته هم زنانه راوتې دي او هلته کې هم د ووټنګ عمل چې کم دی هغه روان دی ترن اوټ چې کم دی نن سهار نه چې کوم دغه دی نو هغه کم ښکاري کرور ماسپخین ته سیوا شي دغه پته نه لګي خو سالن سات کې هغه کم دی او دغه بنیادی وجه دا ده چې دلته شنګله کې په دې ورځو کې پشکالې ورته ویل شي چې د وښو ریبلو ورځې وي او دا غریب خلک چې کم وي نو دوی په هغه کې ډېر زیات اخته وي نو اندازه دا ده چې یاره څنګه ګرمي کېږي نو دوی هغه خپل کار پرېږدي او دوی به بیا پولنګ سټیشنو ته د راځي او دلته کې چې کم دی د ووټنګ هغه عمل چې کم دی نو هغه به د ماښام روان وي جی خالد خان دا راته هم وایي یو ځل بیا چې کم الیکشن کیږي په دغه حلقه باندې پی کې درشتم باندې مختصر راته وایي چې څه وخت الیکشن شروع شو دی وخت کې تاسو په پولنګ سټیشن کې موجود یې څومره جوش و خروش دی په عوام کې څومره پورې خلک راوتي دي په دې حواله راته یو ځل بیا معلومات راکړي زه به تاسو ته ووایم چې زه دا وخت د ضلع شنګلي ضلع هیډ کوارټر الپورۍ سینټینیل ماډل های سکول کې چې کوم پولنګ سټیشن دی د هغې مخې ته زه ولاړ یم دلته کې په باندې 8 بجې چې کوم دی نو پولنګ سټارټ شوی دی او قطارونه لګېدلي دي خلک په ګڼ تعداد کې راوتی دی خو هغه شان ته کې ګڼه نشته کوم چې په جرنل الیکشن کې وه اوس چې کوم دی نو خلک دا په مخه باندې خلک چې کوم دی رو رو سیوا کېږي رو رو سیوا کېږي او څنګه چې ما تاسو ته دا ووایي چې یاره لکه دلته کې خلک چې کوم دی زیاتر په غرونو کې اوسېږي هغه پیاده خالد خان مختصر راته دا ووایي اخري پوښتنه به زما دا وي چې کوم پولنګ سټیشن دي په پی کې 23 یا 23 کې چېرته چې زمینی الیکشن کېږي آیا ټولو پولنګ سټیشنو ته سامان په وخت رسېدلی دی عمله په وخت تللې ده او ووټنګ عمل چې دی هغه په وخت شروع شوی دی که نه ځینې پولنګ سټیشنو کې د سامان رسېدو نه دی رسېدلی یا عمله نه ده رسېدلی زه به تاسو ته ووایم سهیل چې تاسو کومه پوښتنه وکړه د سامان رسېدو او د دې دغه چې کوم دی نو هغه پرون شروع شوی او پرون سهار نه د آر او د شنګلي ډي سي د شنګلي ډي پي او رسول شاه صاحب او دغه شان ته کې د آرمي اپیشل چې کوم دي د آرمي چې کوم افسران دي هغې ټول په هغه دغه کې پخپله باندې موجود و پرون سهار نه او د هغې هغه پخپله موجودګۍ کې هغه سامان ګاډو ته خېجولی او د 135 واره سټیشنو ته سټاپ او سامان رسېدلی دی او پولنګ شروع شوی دی ماښام شپږو بجو پورې به بغیر د څه وقفې نه جاري وي ډېره مننه خالد خان تاسو موږ له د شنګلي د پی کې 23 چې کوم زمینی انتخابات دي په هغې حوالې را کول پولنګ چې دی هغه 8 بجې شروع شوی دی کوم چې بغیر د څه دمې نه 15 بجو پورې جاري وي زموږ رپورټر خالد خان مطابق څنګه چې جرنل الیکشن کې دغلته ګرما ګرمي وه زیاتره ووټرس چې دي هغه راوتي وو په زمینی انتخابات کې ټرن آؤټ تر اوسه پورې یوه ګنټه شوې ده تر اوسه پورې خلک په هغه تعداد کې نه دي راوتي
هغه مر جوش و خروش چې دی هغه په نظر نه راځي. مونږ به تاسو ته دا هم وایو چې کوم پی کې 23 یا 23 حلقه ده چرته هم 10% نه کم ټرن آؤټ د زنانو د ووټونو راغلی و، هلته به انتخابات دوباره کېدل. نو شانګله کې هم په دغه بنیاد باندې د زنانو د کم ټرن افغانستان مختر مینځه د سختې مقابلې چې د هغه تمه ده. مونږ به د شانګلې انتخاباتو د اهمیت په حواله اپډیټس اخلو، د خپل تجزیه اخلو، د خپل اسسټنټ کنټرولر نیوز محمد وسیم نه. محمد وسیم، شانګله کې نن دوباره الیکشن کیږي، زمینی انتخابات تي، څومره اهمیت تي د دې زمینی انتخاباتو؟ سهیل، یو خدا دا چې دا الیکشن په دغې پی کې کوم وخت باندې وښودل دی، د هغې وجه دا وه چې په دې کې د زنانو چې کوم د الیکشن کمیشن آف پاکستان رولز دي چې یعنې 10% به خامخا چې څومره ووټ کاسټ کېږي په دغې کانسټیچوئنسي په دغې حلقه باندې، نو په هغې کې به کم از کم 10% به د زنانو د ووټ شرعي، نو هغه د ووټ شرعي چې کوم دی نو هغه کمه وه، او په دغې وجه باندې په دې باندې چې دا کوم الیکشن شوی و په هغې کې د پی ټی آی شوکت سبزی چې کوم دی نو هغه الیکشن کتلی هو، خو الیکشن کمیشن بیا هغه کلا دم وګرځو. نو یو خو دا ده ګوره، زموږ په دې ټول پروسس کې د زنانو ونډه یا د زنانو برخه چې ده هغه څومره ده، نو په دې حواله باندې مختلف اویرنس پروګرامونه هم کېږي، خو بیا هم د شانګلې په شان تیزی چې هغه ځای کې پکې عموما داسې کېږي چې زنانه نه راویستلې کېږي، زنانه اکثر منع کولې کېږي چې هغې راوځي او خپل ووټ کاسټ کړي. نو یو خو دا ده په دې کې یو کوتاهي دغه ده چې په خلکو کې پوهه نشته، او هغه پوهه دغه سنس کې چې د زنانو سره هم دا اختیار پکار دی چې هغې په دې قانون ځان د خپل قانون ساز راولېږي دلته. ولنټیر می را پاتې هغه وایي چې بھائی تاسو ته ایگزامپل سیټ کوم، زه راوتی یم، زه ودرېږم، تاسو مالا ووټ راکئ. نو دا زنانه په دغې هواره باندې بیا خو بل طرف ته سویل کړو، په دې کې ګورو نو شانګله کې داسې پلین ایریا ډېره کمه ده، ټول هیلي ایریاز دي، نو په هغې کې یو خدای د خلکو ته دا تکلیفونه هم وي، پولیس سټېشن اکثر لرې وي. بله خبره دا ده چې پولیس سټېشن باندې اکثر د زنانو عملن وي، نو دې ځل له خو چې کوم دی مونږ پرون هم خیبر نیوز رپورټ چلولی و چې اډیشنل سیکرټري و د خیبر پختونخوا الیکشن کمیشن آف پاکستان، نو هغې هلته چې تللی وله او هغه وایي چې مونږ ورله دې ځل له زنانه کوم دی ډیوټۍ والا د الیکشن عمله هغه نو له زنانه کړي ده. دغه رنګې مونږ د نور سوات نه زنانه پولیس اهلکارې هم راغوښتي دي چې د دوی په سیکورټي ودرېږي. نو زما په خیال زه وایم په عام انتخاباتو کې دغه انتظامات دومره نه ول قوي په زمینی انتخاباتو کې دي. وسیم، کب د دې الیکشن مونږه د اهمیت حواله سره، یعنی د زمینی انتخاباتو د چې کوم راتلون کې به هغه په کانټیکس کې وګورو، نو تاسو څنګه نه چې فرض کو دلته چې کوم دا نتایج را دي، آیا چې اکتوبر کې کوم زمینی انتخابات کیدون کې دي او خصوصا په خیبر پختونخوا کې کیدون کې دي، نو آیا مونږه د دې نتایجو په بنیاد باندې انتخاباتو کې مخه ترازی؟ ما دا وی چې کوم اکتوبر کې زمینی انتخابات نور کیدونکي دي، خصوصا بیا کومګه د خیبر پختونخوا زمینی انتخابات وګورو، نو آیا چې کوم د دې الیکشن نتایج راځي نو مونږه د دې نتایج اثر به په هغه انتخاباتو باندې پریوزي کنا؟ دا په خیال سګم رډر غټ اثر به نه پریوزي، کو فرق کزوې ما د دې نه د نون لیګ امیدوار رشاد خانو ګټلا، نو هم زده چې دغه ریزلت یا دغه نتیجه چې دغه جرنلایز کولای نشم په دې نورو ځینې انتخاباتو باندې. بل طرف ته یعنی دومره وخت نه دی شوی که مونږ دا ووایو چې یاره دا پیمانه ولګوو چې د پی ټی آی خلک مطمئن دي یا نه دي مطمئن، نو دا په دغې حواله باندې دومره امپورټنس نشته. البته دغه یو اینګل په کوم پوینټ باندې یا په کومه نقطه باندې چې الیکشن کمیشن دلته کې نتیجه کل عدم ګرځولي وه، هغه دې د زنانو د ووټ شمیره یا د زنانو په دې ټول عمل کې ونډه برخه. وسیم، یو بل اهم تپوس دې هغه دا دی چې کوم متحده اپوزیشن او پاغه کې شروع کې پاکستان پیپلز پارټي وا، پی ایم ایل این او عوامي نېشنل پارټي وا، ایم ایم ای وا،
په هغې په ړومبني اجلاسونو کې دا فیصله شوې وه چې کوم زمینی انتخابات به کېږي هلته به متحده اپوزیشن اتحاد کوي او یو امیدوار به ودروي. نن چې دی اپوزیشن تقسیم ښکاري، ړومبی الیکشن دی په شانګله کې زمینی، هلته عوامي نیشنل پارټي هم دوه ډلې شوي دي، دغه رنګ ایم ایم ای هم هغسې متحد نه ده، د نون لیګ حمایت نه کوي. پاکستان پیپلز پارټۍ د طرف هم داسې اطلاعات دي چې هغې هم د شوکت یوسفزی حمایت کړی دی. نو تاسو څه ګورئ چې لکه د اپوزیشن چې کوم هغه ړومبی اجلاسونه وو هغه یو ټف ټایم ورکولو ګورمنټ لا، آیا هغه هر څه چې دي هغه یو طرف ته شو اپوزیشن تقسیم شو؟ وسیم، ما دا وی چې شروع کې اپوزیشن دا خبره کړې وه چې موږ به زمینی انتخاباتو کې متحده اپوزیشن به یو امیدوار ودرئ. نن اپوزیشن تقسیم ښکاري، اے این پی دوه ډلې شوې دي، ایم ایم ای هم تقسیم ده، پیپلز پارټي هم داسې اطلاعات دي چې د شوکت یوسفزی د حمایت اعلان کړی دی. نو څه ګورئ چې کوم راتلونکي زمینی انتخابات دي، آیا هغې کې به متحده اپوزیشن متحد وي که نه هغې به هم دغسې تقسیم وي؟ سوهیل، یو خو دا ده چې دا لوکل ایډجسټمنټ وي او کړی یا په صوبایي لیول باندې یا په مرکزي لیول باندې، پارټي بیا هغه مني او هغې قائل کړي خپل لیډرشپ. اوس که موږ دا وګورو نو البته ایم پي چې ده نو هغه پکې موږ ویلی شو چې ډېر ټف ټایم ورکولی شو په دې سیټ باندې پی ټی آی ته، خو هلته په ایم پي کې دننه خپل دوه ډړې جوړې شوې. نو دغه دا چې دغه یو نقصان کېدی شي که فرض که داسې ځل چې پی ټی آی بیله وي او بیا هلته ایم پي پی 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 او پی ایم ایل این، مطلب د دې ایم پي او د پی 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 خو دومره نه شته، خو ایم پي او ایم ایم ای چې کم وه کو دیو خپل وزن د رشاد خان په تله کې اچولی دی، څوک چې د نیون لیګ امیدوار دی. نو بیا کېدې شوه چې ډېر یو تپ مقابله شوې وی. خو نن چې کوم دی موږ ګورو نو په وړاندې الیکشن نتیجه به هم په دې نننۍ الیکشن باندې اثر پرې باسي، لکه په هغې کې شوکت یوسفزی ووټ اغستې وګټلې وه. نو اوس که موږ ګورو نو یو طرف ته ورته هغه اپونېټ چې دي نو هغه ورته هم تقسیم دي. نو زما په خیال زه یم چې ایم پي پکې په شانګله کې ښه کافي ووټ لري، ووټ بینک لري، چې ایم پي ورته تقسیمولی دا تقسیم شوي دا نو شوکت یوسفزی ته به لا ډېر اسانه وي. دا خو زه خبره کوم صرف د شانګلې د الیکشن تر حده تر کومه ده پورې چې ستاسو د سوال تعلق دی چې آیا متحده اپوزیشن. نو متحده اپوزیشن په مرکز کې هم د هغې مظاهره ونه لیده، ظاهره خبره ده هغه به بیا اثر انداز کېږي په حلقو په الیکشن باندې. هو ډېر مننه محمد وسیم، تاسو موږ سره خپل نظر شریک کړه. پی کې درشتم شانګله کې زمینی انتخابات روان دي، دغلته د پاکستان تحریک انصاف شوکت یوسفزی او د مسلم لیگ نون د امیدوار ترمنځ سخت مقابلې تمه ده. اوس به خبره کوو د شریف خاندان خلاف د احتساب عدالت کې د روان کیسونو. د میانواز شریف خلاف الزیزی او فلیک شپ ریفرنس سماعت احتساب عدالت کې کیږي. جج ارشد ملک به دغه کیس سماعت کوي. د میا صاحب وکیل خواجه حارث به د سربراه جی ټی واجد ضیا باندې نن خوم خپل جره جاری ساتي. په دې حواله به تفصیلات معلومو زمونږه بیرو چیف عظیم صدیقی نه. عظیم صدیقی، تر اوسه پورې دې کیس کې څومره پرمختګ شوی دی او نن به سماعت چې دی هغه څه وخت شروع کیږي؟ سماعت شروع کیږي به تقریبا نیمه ګنټه کې، هلته میا محمد نواز شریف راغلی دو کې بای او خوج چې کوم وکیل دی خواجه محمد حارث تر دې دمنه رسېدلی واجد ضیا دې وخت بدانه کې موجود دی. واجد ضیا د جی آی ټی مشر او هغې چې کوم رپورټ سپریم کورټ آف پاکستان ته وړاندې کړی و د کوم او بیا احتساب عدالت ته وړاندې کړی و په هغې بنیاد باندې هغې ته سزا شوې وه. میاں محمد نواز شریف، مریم نواز کیپٹن، ریٹائرڈ محمد صفدر تر اماغه حوالے سره یو ریفرنس کیس خو فیصله شوې ده هغې د ټول جیل کې دي. اوس ټوټل درې ریفرنسز دي سپریم کورٹ آف پاکستان دی ته ویلي دي چې یو نیم میاشت کې یعنی شپږ هفتو کې دننه دننه تاسو دا دوه ریفرنسز چې دي د دې به فیصله کوي. اوس تقریبا په دې کې هم اته ورځې تېرې شوې دي د سپریم کورٹ فیصلې نه پس، او نن ضیا واجد ضیا باندې به بحث کیږي. تر دې د متا د پرمختګ سوالو کو پرمختګ اوس سعودیه خط دی چې دی کم ایم ایل اے لیږل او یو خط وي د هغې حوالے سره بحث روان دی چې آیا هغې خط کې کم کم معلومات تاسو ته ضرورت تاسو لیکلي دي یا نه دي لیکلي. په دې باندې تیر هفته هم بحث شوی دی او نن د هفتې رومبی ورځ ده، نن به هم په دې باندې بحث کیږي. اهم ترین سماعت دی او یقیناً
د دې حواله سره بظاهر نه ښکاري چې یو نیمه میاشت کې به د دې فیصله وکړي. خو دې سره سره د دې سزا چې کوم ړوندي ریفرنس کې دی ته سزا شوې وه، نو هغې خلاف میاں نواز شریف، کیپٹن صفدر او مریم نواز درخواستونو باندې نن اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہم سہیل لمبے سماعت پکی گی. ٹول معاملات تقریبا مکمل شوی دی اور یہ دو سماعتوں کے بعد فیصلہ ہوشی جی دئی ضمانت بدائی کی گی یا نہ کی گی. سہیل میاں نواز شریف خلاف العزیزی اور فلیگ شپ ریفرنس سے سماعت بنن احتساب عدالت کی گی. نیمہ گھنٹہ تقریبا وقت پس پدغ سماعت چدی شروع کی گی. واجد ضیاء چې کوم د جی آئی ٹی سربراہ دی پاغ باندې به د نواز شریف وکیل نن هم جره کوي. ډیره مننه عظیم صدیقی. د پخوانی وزیر خزانه اسحاق ډار او دغه کورودانې سفارتي پاسپورت منسوخ کړی شو. د سفارتي پاسپورت منسوخه وروسته اوس دواړو سره د سفر لپاره هیڅ قسمت دستاویزات نشته. دفتر خارجه سرجنو تر مخه اسحاق ډار او دغه کورودانې مقرره مدت کې پاسپورت واپس کول نکلل د دې په وجه د دواړو پاسپورټس چې دی هغه منسوخ کړی شو. ذرایعو مطابق برطانیه کې پاکستانی های کمیشن 13 میاشت د اسحاق ډار او هغه کورودانې ته پاسپورټس جاری کړی. لپاره څو ورځې وړاندې چیف جسټس آف پاکستان جسټس میا ثاقب نثار د اسحاق ډار لس ورځو کې دننه وطن ته واپس راوستلو لپاره اقدامات پورته کولو حکم ورکړی. د متحده عرب امارات ولی عہد شیخ محمد بن زید د اسلامی عسکری اتحاد مشر راحیل شریف سره ملاقات کړې. دواړو ترمنځ علاقائی او عالمی امن او انسداد دہشتگردی په حواله تبادله خیال شوی دی. سعودی عرب کې د متحده عرب امارات ولی عہد شیخ محمد بن زید د اسلامی عسکری اتحاد سربراہ راحیل شریف سره ملاقات کړې دی. ملاقات کې عالمی امن او علاقائی امن په حواله سره سره د انسداد دهشتگردی په حواله هم تبادله خیال شوی دی. دواړو ترمنځ د اسلامي ملکونو مابین مشترکه جدوجہد او ترهګرۍ خاتمه باندې زور راوړل شوی دی. په دې مقاولی عہد شیخ محمد بن زید ویل چې متحده عرب امارات به ترهګرۍ خاتمه لپاره فینو کې قیمتي ځانونو زیان شوی دی او د دې ادرول چې دی هغه ډېر ضروري دی. سکر کې د یو بیوټی پارلر واشروم کې خفیہ کیمرې لګیدو انکشاف شوی دی. د کم په ذریعه چې به د زنانو ویډیوز جوړېدل او بیا به دغه زنانا بلیک میل کېدلې. متاثره زنانو هغه ټول ویډیوز میډیا ته فراهم کړي په کم چې د بیوټی پارلر مالک کامران یو مدیرا سې دغه زنانا بلیک میل کول. میډیا باندې معامله راتلو وروسته پولیس په بیوټی پارلر چاپه وهلې او د واشروم نه یې خفیہ کیمرې برآمد کړې دي. پولیس مطابق چاپے دوران پارلر مالک گرفتار کرے او پارلر یې سیل کرے دے. پولیس تر مخه ملزم په ضد مقدمه درج کړی شوی دا پکم کې چې د بلیک میلنګ زنانه او هراسمنت په شمول نور دفات شامل کړی شوی دی. نوخار کې د ناری نغلو نه پس اوس زنانه غلی چې دی هغه سرګرمی شوی دی او اطلاعات داسې دي چې صرافه بازار کې زنانو چې دا هغه غلا کړې ده. په دغه حواله به مونږ اپډیټس معلومو. زمونږ نمائنده واجد هوتی نه واجد هوتی د ویلې کېږي داسې چې د زنانو یو ډلې نیولې شوې ده کوم چې صرافه بازار کې غلا کړې ده. څه معلومات دي تاسو سره؟ بالکل دا صرف فیل سے پامومی تو گمان نے نئے واجدہ چھ نوخار بلکہ پیخور اور اوورال ٹول خیبر پختونخوا کے دا سے زنانہ چھ اغوی امون پغلا کے ککڑی وی نوخار با صرافہ بازار کے دی غلا کول اور دی فوٹیج با باقیدہ تو گمان پولیس تا ہم حوالہ کرے شوے دے اغوی بیا میڈیا تا مشتہر کرے دے تا صدا مهمه چھ دغا سلور زنانہ ہوں حوالی سر دا ہم میں لکی کی دی مزید انکشافات ہم متوقع دی وجہ دار چھ کساس تیادی وان نے ہم دلتا با متنو کی اور سلور کسان نیولی شو زنانہ دا اغوی پترو باندے بیا دا پیخور بشمول دا خیبر پختونخوا مختلف زینوں کی گرفتاریانے پا عمل کے راغ لے آغا سلور کسان چھ کیوں پاگے کہ ہم دو کسان چھو دو زنانہ هغه د نوخار او یو کس پکې د مردان او د پیښور شامل و. لهذا د هغې په ذریعه باندې پولیس ډپارټمنټ نورې ګرفتاریانې هم عمل کې راوستې. دا هم د هغې کیسز چې دی نو یو کړی ده او د دغه څلورو کسانو فوټیج مشتهر شوی دی او خصوصا خیبر نیوز ته ترلاسه شوی دی. جی سهیل،
اهم خبر بتا سره شریکو د زنانو نوخار کې زنانو چې دی اغي صرافه بازار کې غلا کړی دا درې توله سره زری د یو صراف نه چې دی پټ کړی دی لاغي سی سی ټی وی فوټیج خبر نیوز ته موصول شوی دی تاسو د سکرین په شیشه کې شه د زنانو یو دکان ته ورننه وته او الته د صراف نه چې دی اغا سره زر پټ کړل او بیا وتختیدل پولیس د سی سی ټی وی فوټیج په مدد د زنانو نیولې دی اغي نه تحقیقات روان دي دا لومبي ځل نه دی زنانو اکثر داسې ویډیوز مخه ترازی دکانونو نه غلا کوي دو درې زنانه په یوځای دکان ته ورشي دکاندار په خبرو کې او بیا هلته غلا وکړي همدغه سې یو واقعه نوخار کې مخې ته راغلې ده د صراف مارکیټ کې چې دی هلته د یو صراف نه زنانه غلا کړې ده درې تولې سره زرې چې دي هغه پټ کړې دي.